دی پجب بانی دا دی گنگلی پا منس که چی آقا کمکان ہوندی پجب بولولی دی دا خیر جب ضرور باسم او دا بچه تا خوک شی نو در طولش پا دی ماده سی مشغول کردی دی چی دی صرف پا دی سوچ که دی چی دا چق جب سنگی پجب بولولی پجب دی چی لگلو لگی واقعا نروزی او دې ډېر زیات پټینشن کې چې خدای دې بس څنګه رو باسم بچی را ودی را نیستا وري د زېسان شي په غور وته ګوره ګوره تا خا مینې دې دا خلی زوب دا رو باسم کنه جب وړه دې دا خلی بچی دا خواګه چغ جاي بچی یاد اب دې هي هي چو دې ګدا خلی چې چو دې کوم من باندې وچو ما او دیر مزدار او باسم یار دانی کی دائمو تا ترلی دی اول بدر آواغ جو ٹخ کتے بیوتا خو دائمو تا کلک ترلی بسیمو بتا کنا نو دیو جی دین دا یقو دا غوز ما تاول دا چاق جای ریستل دیو با دیر تنشن کردی چی دا خو بزر او باسم باچا دا دا شین چی تیر او باسی خوا دائمو تا کلک تاو کردی دین دی دې دقې ته پروځې دن نه چغجې په ډېره خوږې چغجې چغجې نه ادنې دا نور چغجې مطلب څه وایي ولا جبول وچې شاو هانته